یو پیغمبر تیر شوی دی حضرت الیسع علیه السلام اگر چې کله ملکی دا نو اگر دا خپل نزدی نزدی ملگری ټول لاغون کرد ویزم رب او اگر سړی د ځان په ځای خلیفہ مقررو چې کم کې دری صفتو نی یو صفت دا چې ټول شپه به عبادت کوي دویم دا چې روزانه به روژه نیسی او دریم دا چې غصه به نه کوي که دا درې صفتونه په چا کې وي ابا زه د خپل ځان په ځای باندې خلیفه مقرر کړم هر چا سوچ کو چې دا خو ګران صفتونه دي ځکه چې ټوله ورځ روژه نیسی روزانه او ټوله شپه عبادت کوي خوب پکې نه کوي دروازې به خوب کوي د شپې به نه کوي او غصه به نه کوي دا خو ګران کار دی یو سړی پاس حضرت ذوالکفل څوک بی نیک انسان دی او څوک بی پیغمبر دی دی پاسید وی حضرت دا صفتونه په ما کې شته سبی بیا تپوسو کوم وی هغه سړی د ځان په ځای خلیفه کوم چې دا درې صفتونه پکې وي دغه حضرت ذوالکفل پاسید وی دا ما کې شته په درې مرضیې بیا اعلان وکړه وی یو کس داسې خلیفه کوم چې دا درې صفتونه پکې وي او په ټولو ملګرو کې دا حضرت ذوالکفل ډېر کمزوری و د ټولو نه غریب انسان وی خوایا دا صفتونه در کشتا وی او صاحب بالکل غصم ناراضی غصه نکوم بے ضایا او دویم ټول روز روجه بنیسم او د شپې زما ټول شپه تهجدی وی حضرت می خلیفہ کړو د ځان په ځای حضرت الیسع علیه السلام دا ذوالکفل خلیفہ چې خلیفہ شو او شیطان خرابای دوکه کوي دی غریب به د غرمې دوه درې ګنټې خوب کاو روجه به و او د شپې به د الله عبادت کو دا شیطان د غرمې چې څنګه د حضرت ذوالکفل اوده شو دروازه وته وایه د خوب یې وویست را پاڅېد څوک یې وی زه یو مظلوم انسان یم ګوره شیطان خو د انسان په شکل راځي زما نه کور او ځمکه او مال یو ظالم سړی نیولی دی بچی مې نار دی اوږی دی او زما هم د جامو درک نه لګي تا له راغلی یم او ته د مسلمانانو خلیفه ته مهرباني وکړه د هغه ظالم پسې پولیسو لیږه سوال جواب ورپسې وکړه او راوې غواړه مال ته خپل کور والا بچی مې په بیابانو په سهارا ناست دي او مال ته هغه خپل مال والا اوږی تږی یو حضرت ذوالکفل ورته وایي چې لکه دا خو زما د خوب ټایم دی خو دونه شیطان ورسره خبره اوږده کړه اوږده کړه اوږده کړه چې د خوب هغه ټایم یې پرې ختم کړه دا خو زما د خوب ټایم ما خو دې مراله برباد کړه خو داسې وکړه چې ماښام زما دربار لګي نو ته مهرباني وکړه هغه سړی زه به ته سره پولیسو لیږم راشه نو حاضر به کړم ښه چې دو ماښام راشه ماښام رانغی سبا له بیا چې کله حضرت ذوالکفل دغه ورځ خوب ونه کړ د شپې خو تهجد کوي یا خو یې وعده کړی چې خوب به نه کوم سهار له چې بیا غرمه شوه نو اوده شو دی دغه دی چې په غرمه او ده ورته انتظار غریب وکړه چې دا سړی به راشي دا مظلوم خو دی خو ورنه راغی سهار له چې بیا څنګه اوده شو دی بیا راغی دروازه یې ولو وله څوک یې چې دغه پرونی مظلوم سړی ما دروازه ورته کلو کې ده خدای بنده تا ته خو پرون مازدیګر ماښام ما انتظار وکړه ته خو رانلې اوس دې بیا له خوبه وویستم غصه ورته نه شو غصه نه کوي خو په نرمۍ ورته وایي چې وروره زه خو د خوبه بیا وویستم او تا ته خو پرون مازدیګر ماښام ما ډېر انتظار وکړه وی ټیک ده خو پرون زه ځکه رانلم چې ما هغه ته وایي چې زه بادشاه له ځم او تا غواړي نو هغه وایي چې بادشاه له مې مه بوځه او زه تاله مال هم درکوم او کور هم درکوم وعده را سره ما یې چې ده بس ټیک ده چې راکه کورم او مالم راکه نو بیا ساجه تیجی بادشاہ لده بوزم وی سیب زکا میرا بے پرون ما زیگر ما خام را دلم وی چه سار شو بیا انکار ہو کن وی چه ندر کن نو جید خو غریبه ام بچی او خدم پا سہرا دی در او گوی اس بچی کم دی او زا چه دینو بے مال ام او گیما نو دا میرا بانیو کما سر پولیس والا او لیگا او چه اغا سلی ظالم را ولو چه دا ما کورم تی مال والی زما مالم حضرت ذوالکفل ورتوی چه دا سو کا ما خام راش پولیس به سره ولېږم سړی به راولي دې ماښام بیا رانغی هغې خوار ورته پوره انتظار وکړ خوند یې ونه کړ حضرت ذوالکفل چې سبا له په درېمه ورځ باندې بیا غرمه شوه نو خپل څوکیدار ته وی دا ور بند کړه او چې هېڅوک هم را پرې نه دی ځکه چې پرون مې خوب د غرمې نه دی کړی او بله ورځ مې خوب ونه کړ او د شپې خو تهجد کوم سترګې را باندې پټې دي خوب راځي نو چې هېڅوک هم را پرې نه دا دروازه هم بنده کړه هغه بل ګېټ هم بند کړه د کور دروازه هم بند کړه هغه بل ګېټ هم بند کړو یا غلطه بودرېږي چې څوک راځي چې ما ته را پرېنه ساجي شیطان څوک بندول شي
دی خو پنری نری سوری وردن نکی راغه چراغه دته پدری مراد بیا دروازه وویل یا دروازه وویل خو بیا پاسم یا لکه سوکه دوی هغه مظلومه ما هغه بل وردنی مظلومه بس حضرت ذوالکفل پیش چې لکه ته څنګه را ننوتې چې پاسه ده لاول په خپل څوکیدار راغوخته الکه تا ته خو ما ویلو کنه چې دروازه بنده کړې صاحب دروازه خو زما بنده ده جرنده تا ته ما نه واچوه حضرت جرنده ده هغه جرنده ده بس دې پوه شو چې دا شیطان معلومېږي دی نن درې مروز ده چې ما د خوب وباسي او د مقصد هم دا ده چې دروازې د خوبه مې وباسي چې د شپې اوده شم او تعجد رانه پاتې شي یا دا روژه رانه پاتې شي ورته وی داسې کار دی چې مظلوم نه الوایه یوسف نن دې درې مروز ده وی دیو ته سوی شیطان وی حضرت بستاو ګټل او ما بیل وی هغه څنګه وی د شیطان او ما وی ما وی چې خو بل د غرمې د خوب نه وباسم نو د شپې به اوده شي هغه هغه کوم کامیاب نشم ځکه بیګا دم خی عبادت کړی دی او پرون دم کړی دی بل ورځ دم کړی دی او یاد څوکیدار ته به در باندې غوسه وباسم څوکیدار ته به غوسه شي نو هغه ته دم غوسه ونکړه او یا به دای مې دار روجه پرېدم نو هغه روجه دم بند نکړه تاو ګټل او ما بیل دومره پالیفلام او حرامي دی دا شیطان.